یو وینځه وه، هغه وینځې چې دی ځان ته ماشومان راټول کړي سندره به یې ویل او ګډېدله. نو حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه پې داسې راغی، نو هغه وینځې خپله ګډه کوله، خپله ګډه یې بنده نه کړه. بیا پې حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه راتېر شو، هغه وینځې خپله ګډه بنده نه کړه. او چې عمر رضی الله تعالی عنه پې څنګه راتېرېدو وینځې منډه کړلې، منډه یې وهلې وي. هغه د عمر راغی اوس پر هله سزا راکوي. رسول الله مبارک دا منظر د مخکې نه لیدو چې د عمر رضی الله تعالی په راتګ سره هغه څه دي وینځې منډې کړلې. نو پیغمبر علیه السلام حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ته وایي عمره ته چې په کومه لار باندې را روان یې نو په هغه لار باندې شیطان نه راځي، شیطان هلته نه راځي، شیطان تښتي هغه ځای نه. نو حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ته چې الله پاک ایمان نصیب کو، عمل د رسول الله مبارک سو دعا وه، د رسول الله مبارک عمل سو دعا وه. الله جل شانه چې چاته د هدایت اراده وکړي نو الله ورته څه کوي؟ اسلام نصیب کوي، ایمان ورته الله نصیب کوي. الله جل شانه چې څوک خوښ شي، الله چې چا سره محبت وکړي، مینه وکړي، نو اسلام ورته ورکړي، ایمان ورته ورکړي. الله چې په چا مهربانه شي نو عظیم نعمت د څه ورته ورکړي؟ د اسلام ورته ورکړي. زموږ